اسلام علیکم ګرانو کتونکو د روانې چارې پروګرام پرمختګ سره زه یم ستاسو کوربه انور زیب مروت کتونکو موږ نن موجود یو د لکی مروت یوې سیمې درتنګ کې چې دا د لکی مروت نه مشتق سایډ باندې تقریبا په 25 کیلومتر فاصله باندې دی ګرانو کتونکو د درتنګ چې کومه سیمه ده دا د خیبر پختونخوا او په پنجاب بارډر باندې دی یعنی ال لکی مروت ته او دال میاوالی دی د پنجاب ضلع میاوالی کتونکو دا علاقه چې دی دا یو ټورست ځای دی تفریحي مقام دی هغه چې کومه وجه ده دې له وجه ده چې دلته دریابونه بهیږي دلته غرونه دي دلته اولیاء کرام مزارونه دي او دلته ریلوی والی یو تاریخي پل هم دی چې 1913 کې جوړ شوی دی چې یوې زمانې کې به دلته ریل ګاډی چلېده نو هغې له وجه دا د آس پاس چې کومه علاقه دی لکی مروت دی میاوالی دی دلته چې کوم دیهاتونه دي هغې خلکو دپاره یو تفریحي ځای دی خلک راځي فیملی سره راځي ملګرو سره راځي انټرټین کېږي ورځ تېره کړي روټۍ دلته وخوري هغې نه بعد د واپس خپل علاقو ته ځي نو موږ به نن د درتنګ سیمه چې دی دا به تاسو ته خپل پروګرام کې تر ښکاره کوو درتنګ سیمه خپل جغرافیایي محلي وقوع په وجه سیلګرو دپاره لوی اهمیت لري دا سیمه قدرت له طرفه د لکی مروت سره سره پنجاب علاقو سیلګرو دپاره یوه هم لوی تحفه ده د علاقې ښکلا خاص وجه ځنګل دریایي کناره غرونه او واړو نه لوی خبره د اولیاء کرام مزارونه او تاریخ سره دلچسپي لرنو دپاره ډیر څه دي د دې علاقې اهمیت چین پاکستان اقتصادي رهداري په تحت جوړه شوې موټروی له وجه هم زیات شوی ده ځکه چې دا موټروی دغې سیمې سره نږدو تېره شوې ده د خیبر پختونخوا صوبایي حکومت له طرفه سیر و سیاحت ته ترقي دپاره څو ځله ټورست سیمو نشاندهي وسله خو شاید د صوبې اخري کونې کې پرتي له وجه د رتنګ سیمې دغې کې ځای جوړ نه کړ دا دریای کرم ښکلې نظره او په هغې باندې د 1913 کې جوړ شوی ریلوی تاریخي پل دغې سیمې اهمیت کې اضافه کوي ګرانو کتونکو د ما شاته چې کوم تاسو ریلګاډي ول پل وینو دا 1913 کې جوړ شوی دی انګریز دور کې دا جوړ شوی دی او دا یو تاریخي اساسه دی 1980 پورې 80 دهای پورې د بدلته ریلګاډی چلېده د پنجاب ضلع میاوالی علاقه و ماړي ماری نه به دا ریلګاډی راته او دلته به تیرېده او براسته لکی مروت په دا به ټانک او بنو ضلعو ته ته نو لکی مروت خلک به دغه ریلګاډي کې ریلګاډي سفر نه مستفید کېدل یوه تقریبا 70-80 سال پورې دا ریلګاډی چلېدلی دی خو 80 دهایي کې به دا ریلګاډی نامعلوم وجوهات بنا پر بند شو خو یغه باوجود دی ول چې کوم پل دی نوره چې کوم پټلۍ او دا نوره ریلګاډي ریلوی سټیشن دی هغه هم موجود دی دلته نو لکی مروت خلک مطالبه کوي حکومت نه چې دا ریلګاډی دی بیا بحال شي چې دغه علاقې ول چې کوم خلک دي هغه ریلګاډي سفر نه مستفید کېږي موږ چې چکر دپاره راغلي یو او دا د چکر دپاره ډېره ښکلې علاقه ده دا ګرد ور ډېر ښکلي غرونه دي او بل دا دریا هم د پله لاندې تېره شوې دا ډېر ښکلا منظر دی او دلته هر اتوار ته مونږ راځو هفتې شو یو وري او دلته انجایمنټ موږ کوو سو بد پروګرام کوو یارانو دوستانو سره راځو ښه دا راته ووایو دلته خو د ریلګاډي پل هم موجود دی نو تاسو د ریلګاډي خو اوس بند شوی دی نو حکومت نه څه مطالبه کوو دې باره کې حکومت نه هم موږ جی دا مطالبه کوو چې ریل ګاډه د بیا موږ ته چالو کړي ځکه چې پل هم روغو حالاتو چې موجود دی او د ریل ګاډه سفر دپاره بهتري نظریه ده ډیره ښه ګرانو کتونکو تاسو وکتل چې سیلګري دلته راځي انټرټینمنټ ته راځي صوبتان کوي هر اتوار ته راځي چکر دپاره نو دو هم دا مطالبه کوي چې لږ ګورنمنټ د دغې علاقې باندې توجه ورکړي او دا ریلګاډی دې بیا بحال شي دا درتنګ سیمې کې ګڼ شمېر تعداد کې اولیاء کرام مزارونه د دې علاقې اهمیت کې اضافه کوي لکی مروت او میاوالی سره سره لرې علاقو نه عقیدتمند راځي او دا اولیاء کرام مزارونو باندې حاضری کوي عقیدتمند او سیلګری واړه ورځ دلته تیروي غرونو او دریایي ساحل نه محسوس کېږي او مخام روټۍ دلته خوړلو نه پس خپلو علاقو ته واپس ځي
د سیلګری ګروپانو په شکل کې راځي. دلته پښتون خپله کوي او د علاقې ښکلا سره سره کوکینګ او خوراک کې هم دلچسپي لري. ګرانو کتونکو څنګه تاسو ته ما مخکې عرض وکړه چې د راتنګ یو سیاحتي مقام دی، ښکلی ځای دی، لرې لرې نه خلک راځي دلته، دلته کوکینګ کېږي، ملګري راځي ګروپانو شکل کې راځي او بیا دلته ورځ تېروي. نو موږ سره دلته یو سیلګری موجود دی، راځئ چې دنه پته وکړو چې دو کوم جینه راغلي دي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ښه خیر دی؟ ښه. دا راته ووایه چې تاسو کوم جینه راغلي او ستا نوم څه دی؟ موږ خو جی لکې نه راغلي یو، ما نام منظور دی. جی ښه. دا راته ووایه تاسو کوم مقصد دی پر راغلي یو او کله کله راځو؟ ډیلی راځو، هفتې کې یو ورځ راځو؟ دا خو جی موږ هفتې چې یو ورځ چوټي وي اتوار، بیا دا موږ شکر له راځو د راتنګ ته یې لادا له بلې هغه ته یې، بیا دا موږ هفتې په ورځ یو شکر لګوو. ډېره ښه ده. تاسو څومره ملګري اوس راغلي یو؟ دا 5-6 کسانو. ګرانو کتونکو، د راتنګ چې دی دا د پهاړونو، دریابونو او میدانونو یو حسین امتزاج دی. نو دغه وجه ده چې دلته ګڼ شمېر تعداد کې لرې لرې نه خلک راځي. د ما شاته چې تاسو کوم میدان ګورو، دا صوبه پنجاب دی، میاوالی ضلعه دی. دا روډ چې کوم تاسو ته ښکارېږي، دا میاوالی ته تللی دی، الی لکی مروت دی او دالې میاوالی دی. نو دا یو ډېر ښکلی دغه چې کوم دریابونه دي، پهاړونه دي او دا مزارونه هم دي. نو دا دغې علاقې ښکلا چې ډېره اضافه کوي. نو دغه وجه ده چې دا د راتنګ یو سیاحتي مقام دی. لکی مروت یو ښکلی ځای دی، میاوالی او لکی مروت په بارډر باندې دا علاقه پراته دی. نو دې له وجه خلک میاوالی او لکی مروت دواړو علاقو نه دلته راځي، ټور دپاره راځي او تفریح دپاره راځي. دا لکی مروت سیمې اوسیدونکي خلک وایي چې حکومت معمولی توجه نه پس به دا علاقه ترقۍ په لاره ګامزن شي او دلته که پارکونه او سیلګرو دپاره سهولیات جوړ شي، نو د پسمانده علاقه به نه صرف ترقۍ وکړي بلکې علاقې معیشت به هم ښه شي او غیر ملکي سیاح به هم دلته راځي. ګرانو کتونکو، څنګه موږ مخکې عرض وکړه چې موږ نن د راتنګ سیمې ته راغلي یو او دا علاقه به د خپل پروګرام کې تاسو ته تر ښکاره کوو. ما سره نن اوس په دې موقع دلته یو مقامي صحافي موجود دی چې هغې ټوریزم باندې ډېر کار کړی دی، ډېر زیات لیکلې په کړي دي. نو هغې نه به موږ دې علاقې کې لږ معلومات اخلو چې دا علاقه یو تفریحي ځای خو دی، خو دلته کومې کمیانې دي چې حکومتي توجه مستحق دي؟ نو دې باندې به د سره موږ غږېږو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ښه، اول خو تاسو خپل تعارف وکړو او هغې نه بعد موږ ناظرینو ته دې علاقې باره کې لږ وښاو. جی بالکل. ما ناصر حسین دی. د راتنګ د لکی مروت یو ډیر زبردست ځای دی او چونکې لکی مروت کې نور داسې خاص تفریحي محکمات نشته دي، نو دې په وجه دی دلته چې کوم مقامی کسان دي بلکې پنجاب نه هم دې ځای ته کسان راځي. ولې چې دلته دریابونه دي، غرونه دي او نو ټولو نه انوکه خبر چې کومه ده، دلته د انګریز دور ول تعمیرات موجود دي او دلته یو ډیر د وړاندې زمانې والا ریلوی پل هم موجود دی چې د دې کتنو ته خلک ډیر لرو لرو ځایانو نه راځي. او بله خبر دا دی چې دلته مختلف اولیاء کرامو والا زیارتونه دي چې د ادینې او جمعې په ورځ د لکی مروت د پنجاب او نورو خواو شاو علاقونه ډیر ګڼ شمېر تعداد سره خلک راځي. مونږ خواهش ته چې حکومت د مونږ علاقې ته خصوصي توجه ورکړي. اوس ماشاءالله لګیا دي کارونه، روډونه هم جوړیږي، نور تعمیراتي کمینه سرکاري دغه سطح باندې دا کارونه کیږي که نه. خو دا کارونه چې کله وشي نو انشاءالله دغه لکی مروت دا یو ځای چې کوم دی، د راتنګ دی، دا به یو داسې تفریحي مقام جوړ شي چې زه وایم چې نه صرف د لکی مروت بلکې د ټول ملک نه به خلک دې ځای ته راځي. ګرانو کتونکو، زه چې په کوم ځای اوس د ټیم باندې ولاړ یم، دا د مونږ کې پی کې او پنجاب والا بانډری دی.
د ما شاته چې تاسو ته کوم روډ کاریږي دلته پنجاب ضلع میوالی شروع کیږي او تحصیل عیسی خیل دی دلته د چیک پوسټ هم دی پولیس ول مختل کی مروت دی نو دا د درتنګ چې کوم اینډینګ پوینټ دی علی پنجاب دی او دالی کی پی کی دی نو تاسو وکړل چې موږ درتنګ علاقہ په خپل تاسو ته په خپل پرمختګ پروګرام کې ښکارا کړه چې دا یو خپل سیمه دی خپل علاقہ دی خو معمولی غونې حکومت توجه غواړي نو موږ د علاقې عوام عوام چې کوم دی حکومت نه مطالبه کوي چې معمولی غونې د علاقې باندې لږ توجه ورکړي او دلته د یو تفریحي پوینټ د سینه جوړ کړي نو اجازه غواړو الله په امان